مصنف رحمت الله علیه مخکیل یو سدی چې باب اول څه د دې کې فصلونه دي. اول فصل کې سلسی مجرد ول ابواب یو خلو چې بونه شش ابواب اوس دغه باب کې چې کول غوړي فصل دوم کې نه په دویم فصل کې دی سلسی مزید ول خبرې کول غوړي سم دا خبره مخته ذکر کوي. فصل دوم دویم فصل در ابواب ثلاثی مزید فيه یو سلسی مجرد وی بل تر شي سلسی مزید ساکی زیاتای شوی دی حرف ولاونه جوړ شي مزید ندیاغه په باری کې دا ابواب در ابواب په اغه بونو کې دا سلسی مزید پی حساغه سلسی مزید وی مطلق بالکل مطلق وی مطلق معنا دا ساکی شور خاخ نه کې باس خالص وی. بیت سلسی مزید فيه دو قسم است. د سلسی مزید فيه په خپل دوا قسم د یو تل شي ملحق او بل تل شي غیر ملحق. ملحق نمبر 1 1 ور بنی و شي غیر ملحق نمبر 2. د غیر ملحق څخه د دې ته بل نه ماته خطستل شي کی مطلق ش نامند دې ته مطلق نام ور کول شي کی مطلق ش مطلق ور کول شي نامند نام نامند من نام ور کول شي مطلق ش د شین منا مطلق والا نداغه کوم ابواب دي کنه د سلسی مزید په هی مطلق په باری کې دي ساغت شوی غیر ملحق بل شو پرې نه وی تړلې بلکې زون ته وی خاص یې سم مطلق یا ملحق. مطلق چې شتل شي آن را ګویند اخته یل شي کې بزیادت هر په دی وټکی په زیاتواله سره بروز نه رباعی ګردد ی رباعی په وزن بنی جوړ شي. معنی باب ملحق دا کوم تو وجوز معنی باب ملحق دا کوم سه ملحق باب سه دا چو سره تو تړل ده دین علاوه با معنی دیگر دران نه بشد بل سه معنی نه وی ورکی چون جل بابا معنی دا ټیکرای په زون چول جل بابا معنی ټیکری په سراول و مطلق آن کی مطلق اختل شی یو ملحق وی کنه او مطلق چې شتل شي غیر ملحق تل شي کنه دی مطلق لاندې غیر ملحق والے کې تاسو به څنګه دي مطلق رو ولازیا مطلق نه هغه مطلق خو هغه مطلق سه ملحق وي صحیح ده ملحق په لیکل یا پوسنه کنه مطلق غلط تغذی کې صحیح ده عجیب والے کې ملحق د لون دي چې ده مطلق صحیح ده و مطلق ان کې مطلق هغه ده چونین نه بشد شونتی نه وي سمانه یعنی بر وزن رباعی نه گردد ی رباعی په وزن باندې نه جوړی کی ساکه ټاکا زیات کی صحیح ده کبه دا سیوا کی ز ټاکا د زیات کی چې دور کی وکړل یا څه نه وکړي او اگر گردد کبه خو مخ رباعی سو اگر زیدل باب ان معنا دیگر هم داشته باشد دیغه باب ولا به بیا بل معنا لري لکه خپل معنا باور کی وی بل شو ولا معنا به بیا لري صحیح ده مطلق کی دا خبر اور کی ده او ملحق خود سی نی کنه ملحق صرف بیا ماغه معنا ورکی لکه ایج تنابا ایج تنابا معنا پر هیڅ کولی تل شي زون ساتلی تل شي مایوا خبره ده و اکرما خاوسی چون ذکر ملحق د ملحق ولا ذکر بیان بورست رسی بعد ذکر رباعی می آید رباعی نه بعد برسی ځکا ورسته به ته خبري کوي او دو ملحق حکم د دی ولا ذکر پر ربعی بنی موکوب تک ربعی بنی پوشنه ملحق بنی به الف پویږي ځکه ای چې فهم آن دی ملحق ولا بنی زون پیاول بر فهم ربعی د ربعی په زون پیاول بندي موکوب استندی بنی مبنی دا اندی بندي لازم د صحیح ده یعنی کوم سره غوړی سره په ملحق بنی زون پوی کا غبر ربعی بنی پیزه کس ربعی بنی کله پوی شاله په ملحق پویږي نو د ملحق بنی پیدل شو بنی موقوف شولو ربعی بنی موقوف شولو صحیح ده لہذا اولا ذکر مطلق کردمی شو ده ځکه اول ته مطلق ولا ذکر کې ملحق ولا نه کوي خامخ ته س ان بر دو قسمه د به کوم مطلق تی کنه دا به په دوا قسمه دی با حمزه وصل څه حمزه بر کی رسی با منه ور رسی بو و بی وصل حمزه بر کی نوی اول را هفت با بست د کوم کی سه حمزه وصلی رسی کنه د کی به څو بونوی و بونبی اول د پره و بوندی د دویم فصل کی مصنف رحمت الله علیه د سلسی مزید فيه ولا ابواب خیب بونه خای خو هغه سلسی مزید پی ساج شی مطلق وسر لیکل کنه سو مطلق وی سو کوم ملحق وی دی غول بیان اوس نه کی بیا ورسته ده
د سلسی مزید څه د دامو سره په دوا قسمه ده، یوه ته د ملحق نیل شي، بل ته د غیر ملحق نیل شي. د ملحق ولا بیان خاصی اورست رسی زکه ساغه ولا پیدل چی شي بنی موکفتی رباعی بندی سو رباعی وبنی پوی شي په پد ملحق منی سړای پیگی. خو د غیر ملحق څه د دی ولا ذکر ووس کئ، د غیر ملحق ته مطلق نه یل شي، مطلق نه ما ویر کول شي. سیدا انداغه مطلق وته وایا یا غیر ملحق وته وایا، ای دی ولا دوا قسمه بنی ببونه دی، ایو کی حمزه وسلی رسی ساغه بچی شي و ببونه بوی سیدا، او بلکی حمزه وسلی رسی اول به خپل ببونه ای.